د ټول ناول خو یو وضاحت کول غواړم تاسو سره چې د نننی پروګرام د ایمن ولی خان دپاره جوړ شوی وو، هغوی په خپله بذات خود به دې پروګرام د راتلو شرکت پرې کولو، خو چونکې تاسو ته پته ده چې په اسلام آباد کې د دې پاټو د نښو څه مسله جوړه شوې وه او هغې کې د پاټۍ صدرانو موجودګي ضروري وه، نو هغه سلسله کې هغوی اسلام آباد ته لاړو او ما ته دا ذمواري حواله کړه چې زما په ځای به تاسو هلته ته لاړ شه او هلته به زیري ولګې او ملګري به په دې باندې خبر کړې، نو هلته هغه مسله م انشاءالله د نښو هغه حل شوه او انشاءالله همغه زموږ خپله نښه لاټین دي ستاسو زموږ زړه نښه همغه به وي او هغې ټولو پراپیګنډو خاتمه وشوه د خیره سره سار به انشاءالله وروسته به په سوشل میډیا باندې هم راشي، ویب سایټ باندې به هم راشي، اخبارونو کې به هم سبا راشي. عزتمندو، نن د دې الیکشن په موقع باندې چې څومره عزتمندو ما وکتو مشرانو او نوجوانانو په عوامي نیشنل پارټۍ کې شرکت وکړو، دا د دې خبرې خمیازي کوي، د دې خبرې ثبوت دی چې زموږ پښتنو ورونو ته او خاص کر په چارسده کې دا بیداری بیا راپاسېدلې ده چې د چارسدې بالخصوص او د دې ټولې صوبې خدمت صرف او صرف عوامي نیشنل پارټۍ کړی دی او بیا به هم کوي، او په لږ څه وختو کې چې تیر د 15 کالو د عوامي نیشنل پارټۍ د حکومت تاسو کارونه او هغه خدمات راوالی، نو د هغې نه پس دا اوس چې کوم 10 کالم د پی ٹی آئی حکومت دلته پاتې شو او د هغې نه مخکې چې کوم حکومتونه پاتې دي که هغه ټول تاسو را یوځای کې، نو دومره کار به نه کړي چې څومره د عوامي نیشنل پارټۍ په تیر دغه کې شوی دی. عزتمندو، نن زمونږ په دې الیکشن ماحول جوړ دی، نن 10 تاریخ دی، نو د یو میاشت نه کم وخت پاتې دی د الیکشن دپاره، او ډیر د خوشحالۍ مقام دی چې زمونږ د امیدوارانو په ډیر وخت وخت باندې نامزدګي شوې ده، ټول په فیلډ کې راغلي دي، ټوله صوبه کې زمونږ امیدواران چې کم دی خپل لګیا دي خپل کمپین د دې ټول سخت حالاتو نه باوجود چې بیا هم زمونږ هغه وخت رالو زمونږ مشرانو ته ترټس ملاویږي، دمکې ملاویږي، پسند اثر رنگ نارنګ طریقې باندې زمونږ د مشرانو د کارکنانو لارې بندیږي، خو بیا هم زمونږ مشران زمونږ کارکنان زمونږ د پارټۍ امیدواران ټول په میدان کې دي، او ان شاء الله پښتنو تاسو په دې ځل بیا دا خوشخبری واورئ چې په دې صوبه کې به ان شاء الله د دې سرې جنډې حکومت راځي او هغه کارونه چې هغه سلسله چې په کم ځای باندې بند شوې وه هغه ځای نه به دوباره شروع کیږي. او زه چې تاسو ته یو دا خبره کوم چې په الیکشن کې د امیدوار یو ډیر لوی د پارټۍ هم یو ډیر لوی اهمیت وي، د سوچ او د نظریې هم ډیر لوی اهمیت وي، خو د امیدوار هم ډیر لوی اهمیت وي. زه تاسو ته خبره کوم چې تاسو په دې موجوده په دې پی کے 65 کې چې څومره امیدواران ولاړ دي، زموږ شهزاد الدین صاحب دی، د نورو پارټو هم خلک ولاړ دي، تاسو سره د دې ټول موازنه وکې نو تاسو ته به دې پته ولګي چې د ووټ حقدار څوک دی. دا داسې یو انسان دی که د هغې د شرافت ته خاندان د شرافت ته وګورئ، که د هغې د پارټۍ سره د وابستګۍ د نسلونو راروان هغې ته وګورئ، که د هغه د تعلیم او د هغه د تعلیمي لحاظ سره د خدماتو ته وګورئ چې نن به په سوونو شاګردان دلته موجود وي او په زرګونو شاګردان به په دې 400 په دې صوبه کې موجود وي، نو هغه یو کار هغه ساتلی دی چې کوم د دې قوم د ترقۍ لپاره دی. زه په چا باندې ساتي تنقیدونه کول نه غواړم، خو د دې په نسبت چې تاسو وګورئ چې دې نه مخکې تاسو چاله ووټونه ورکړي وو، څوک هم کامیاب کړي وو، کا په بلدیاتو کې وو او که په صوبایي او قومي کې وو، زما په خیال تاسو به د دې قومي اسمبلۍ خپل ممبر چې کله دلته نه شوي دي تر نن تاریخ به بیا تاسو یا کیدی شي الیکشن کې راغلی یا به نه راغلی، خو تر په دې 15 کاله کې به بیا تاسو لیدلی نه وي چې دلته راغلی کوي، نو تاسو ما ته وایي چې راغلی نه به غم خادی نه راغلی نه به دا چا تپوس راغلی نه به داسې یو کار کړي، ځکه یو سړی هلته هم نه رسي خو یو داسې کارنامه وکړي. د مینه په حیثیت چې مرکزی حکومت هم داغي وو، د پی ٹی آئی مرکزی حکومت وو، د دې 400 د پاره د دې تحصیل 400 د پاره د مونږ ته د ټولو نه د دې 400 تحصیل د پاره د دې خپل حلقې د پاره یو غټ کار د مونږ ته وخی چې دا هغه په خپل 15 کاله کې کړی دی.
بل دلته چې کم د دې نه ام پی ا پاتیو درې زره مسلسل ام پی ا رالو زمونږ د عوامي نیشنل پارټي ام پی ا چې کله وکړه چې د عوامي نیشنل پارټي اوس حکومت تیر شو نو جی یو ای ته لاړو جی یو ای سره سلور پنځه کاله خ پورا دغه انجوای کو په اخیر ټیم باندې پی ټی ای ته لاړو زدا و ماغي و چې د ووټ ته د ووټ نه د کړه د ووټ دی دی یو الیکشن آزادو کی چې د پته ولګي چې د سمره ووټ ته نو عزتمندو تاسو ماته یو داسې یو کارنامه خو د اغه د درې زله مسلسل دو زله چې د یو د پی ټی ای او بیا خر کې په حکومت کې پاتې شوی منیسټر پاتې شو په دې ټول لګه کې مونږ ته مې انټرویو کته و چې تا چار صدی د پارس کړي نو جنکو یو انټر کالج دولې اصل میات کوم چې مونږ د انټر کالج جوړ کړي نو زمونږ یو د بچا خان د چار صدی د بچا خان یونیورسيټي یو مقابله یو کار دې مونږ ته سو کو خي د یو د بچا خان د یونیورسيټي د داغي برابر یو کار دې مونږ ته په ټوله چار صدی کې دي د 15 کال خپل د حکومت خو نو مونږ به وای چې دا خبره ټیک ده عزتمندو زمونږ د خلک چې کم په دې چار صده کې څومره ولاړ دي که د ایمل خان ولاړ دي که شکیل خان ولاړ دي که شهزاد صاحب ولاړ دي که سلطان خان ولاړ دي دا ټول د دې خورې هغه خلک دي چې په څه ناسه شکل کې د خپلو مشرانو نه را روان دي هغه خپل کردار را روان کړی دی او دې ځای ته را رسېدلي دي دی کې یو قسم په چترې باندې نه دی راغلي دی کې یو قسم خپل شاته راغلي خدمات بغیر خدماته په سیاست کې نه دی راغلي نو تاسو به هغه خلکو ته ګوره چې چا جرړې په دې خوره کې وي او د الله پاک په کرم سره د عوامي نیشنل پارټۍ د مشرانو د هغوی د ورکرانو لکه ستاسو شان دي د ځوانانو سپین روبو ستاسو جرړې په دې خوره کې وي نو زه خبره راغونډوم ځکه چې ماښام تر ټایم نږدې د شهزاد صاحب هم خبرې خو ستاسو یو اخري یو خبره کوم نن دلته تاسو دلته ښه کافي ګڼ تعداد کې پسونو کسان دلته ناست دي زه دا وایم که د الیکشن په ورځ تاسو هر کس په خپل او د خپل کور هر یو کس روغ کو الیکشن د پاره نو ستاسو سرونه به زرګونه خلک د دې ځای جوړ شي ځکه چې داسې کور نشته چې مور پلار او دوه څلور بچي یا رواندار او خور او اوښ او دا نه وي زمونږ بدقسمتي دا ده چې الیکشن په ورځ مونږ خپل خلک رو نه باسو نو زما به تاسو دا یو التماس یو زه په خپله دعا وکم زمونږ به دا طریقې کار دي چې مونږ به بجای د دې چې اسې کیمپ کې ناست یو مونږ به ګرځو او مونږ به د کور کوڅې نه خپل چې دي نو خپل خپلوان روباسو خپل مین به روباسو اول د خپل کور ووټ رو کل دي خپل کور خپلې زنانا او خپل سړي یا مشران چې کوم په خپله نشي راتلی هغې په طریقه ووټ له راوستي اخره کې خپل ووټ اچول دي دا نه چې خپل ووټ واچي او بېغمه شي او بیا په دفتر کې ټوله ورځ ناست دي تیر الیکشن کې که تاسو وګورئ خپلو کې مونږ ټول ناست یو دا بای الیکشن چې یو کال کیمپونه زمونږ ټول ډکو د مخالفینو د یو پارټیو د سره کیمپ نو او چې ماښام ریزلټ رالو نو زمونږ نیو اته شپږ وزر ووټونه زیات وو او زمونږ کیمپونه سهار نه مونږ په دې باندې ګرځاږي وجه دا ده چې زمونږ مرګرو په دې باندې توجه وه چې به ټول خپل کیمپ کې ځان ښکاره کړم چې یو زه په میدان ولاړ یم او شاته چې کوم مونږ نه خلک پاتې وو مونږ نه پاتې شو او هغه دغه پلی کچیر دفتر اور سپریدا په موټر سایکل یې پر رکشای پټانګای پچینچوی پسوزکیوی بس پر سړیو زنانو مشرانو را وصل اوټی پیچو ابه رسول اوټی پیچو ابه رسول نام مونږ نوٹ کړه نو کبیا مونږ په دې غلطه باندې لاړو چیر مونږ بس پکیم پونو کې ټوله یو حاله ګوله جوړ کړو خپل کورو کې زماش په ګوټه دی ما دوا چوله سلور کور کې ناشتی او مونږ هغه غم نکونو بیا به زما دوا د بل سلور بشمار لیکي نو عزتمندو دا ما په دې باندې چې اوس دلته موږ دومره دا اجره ډکه ده کچا کچ ډکه ده خدا یو کس نه دی په کور کې لکه زه چې راغلیم زه په کور زه یو کس نیم زما خو څلور پنځه وټه په کور کې نور دي نو دغه شان چې تاسو ټول په دغه ورځ باندې بجای چې دی رزه خپل ووټ پول کوم خپل ووټ تاسو دا سیاسي خلک چې دلته ناست تاسو مازیګر غرمم اول دا کوشش وکړئ چې خپل د کور زنانه او هغه مشران چې په خپل نشي تلی هغه راولي او په هغې باندې ووټ پول کې هغې نه پس چې بېغمه شي بیا ستاسو خوښه چې هر ټایم ستاسو دا یو ووټ پولنګ سټېشن کې دننه هر وخت پول کولی شي نو عزتمندو دا څو خبرې ما کولې خبرې سیاسي دومره ډېرې دي او حکومتي اقدامات هم دومره ډېر دي او د دې خلکو هغه
غم دومره دی خو بدی باندې نن سبا هر سړی خوار زکه چې دا موبایل را پیدا شوی دی او دا فیسبوک راغلی او دا ټول راغلی هر څه دنیا ته مخامخ دی ته پکې څمور کې مخامخ راشي څوک درو نه شي ویلي نو دا خدمات او دا غستاسو مخامخ دی چې کومې پارټۍ خدمت کړي دي او په کومه طریقه کړي دي او په څنګه کړي دي خو زه به یو ځل بیا په اخر کې دا التماس تاسو نه وکړم چې کم از کم موږ له خپلو پنجابیانو خپل لیډر لیدلې دی کتلې دی ورپسې ولاړ دي نواز شریف پسې سندیانو ځان له بوټو خاندان کتلې دی ولاړ دي ماجرو ځان له ماجر کتلې ولاړ دي یو زموږ پښتنو کې دا بدقسمتي ده چې موږ په شلو پاټو باندې تقسیم زموږ شل لیډران دي نو هغه خلک چې په هره سخته کې د عوامي نیشنل پارټۍ د باچا خان کورنۍ په هره سخته کې په هر وخت پښتنو سره ولاړي نو موږ پښتانه ولې هغوی سره وفا نه کوو موږ ورسره ولې نه ودرېږو چې موږ یو بل سړي پسې روان یو د پنجاب سړي پسې به روان یو د سند سړي پسې به روان یو او موږ به دلته خپل له کور کوڅې کس چې دي هغه به هم پرېښي نو عزتمندو په دې باندې ډېر سوچ پکار دی چې کوم مشران هغه په داسې پوه خو چې کوم نوجوان طبقه رضایي ته ویم چې ځان کې چې کوم قوم کې نیشنلزم نه وي چې په کوم قوم کې د خپل قوم مینه نه وي په کوم خلکو کې ګورې هغوی مخکې نه شي تللی او دا به تاسو ته علي چې ستا زمونږ کوم خلک بار ملکونو ته لاړ شي او هلته هغوی دا ډغرې او مزدوری کوي هغوی ته بیا د خپلو پښتنو د خپل قوم قدر معلومیږي په خپل کلي کې ورته نه معلومیږي نو عزتمندو زه خبرې ختموم ستاسو نه د یو خبرې سره چې انشاءالله تعالی په اتم فروری باندې به لاټین خبر پور طریقې سره چې هر ځای کې د لاټین امیدوار ولاړ دی ستاسو وس رسي په نورو کلو کې په نورو علاقو کې زمونږ میندې خویندې واده دي موږ هلته نه رشتې کړي دي موږ رشتې ورکړي دي هغه خلکو ته موږ ټولو ته وایو چې بھائی لاټین به کامیاب وو او په دې خپل کلي کې خو چې موږ داسې باري اکثریت سره لاټین کامیاب کو چې امل خان شہزاد الدین صاحب شکیل خان زمونږ معراج خان زمونږ سلطان خان دا ټول باري اکثریت سره کامیاب شي نو ان شاء الله تعالی ستاسو به هغه خپل ځای پیدا شي دا خبره بیا وږدیږي شہزاد الدین خدا سړی دی زما په خیال چې دی کلی د ټولو نه هغه کمزور په مال نه په صحت کمزور ټول کس سړی په لار ورپسې تللی شي ځان ورسېدی شو خبره کولی شي نو تاسو به څنګه دلته چې ځان ته یو خان وي یو شل ټوپکه ورپسې رواني هغه نه به څنګه د خپل حق تپوس کې سړی هغه زما ول دا سوچ کوم چې یاره زه د امیدوار زه درنه خپل حق تپوس کولی شم که نه شم کولی نو عزتمندو موږ ټول چې نن راغون شي ان شاء الله تعالی دا موږ وعده کوو او خپل ځان سره خپل خدای سره چې دې به موږ بالکل په جذباتي نارو باندې نه دوکه کیږو او دا خپل پارټي زموږ د خپل قوم د پلار نیکه د کر نیکه دا پارټي چې دا نو ان شاء الله تعالی دا به کامیاب وو دا لاټین به کامیاب وو او ان شاء الله تعالی دا تم تاریخ نه پس به نه هم تاریخ نه بعد ترکه د خوشحالي او د پرمختګ یو نوی دور ان شاء الله تعالی تیریږي ستاسو عزتمندو مشرانو کشرانو ډیره شکریا ادا کوم زما صرف د ایمل خان غ نمائندگی چې کیدی شي درنګ سات لا غره عمر سي خو موږ چې را مخام د تاسو باندې ډیر انتظار نکو نو موږ به تاسو ته پیغام ورسو ان شاء الله تعالی زه د ټول منتظمینو شکریا ادا کوم او چا چا چې په دې دغه کې امیر عالم رو ټول منډه تر ډکړې دا هم دغه شانته الله دې ټول مرګر الله وسور کی چې را نور نور مرګي مرا شامل کی او زمونږ د پاټه چې صدا کمزې کې کمی وي هغه په زیاته باندې تمام شي ډیره مهرباني والسلام